السلام علیکم مرغلو سنگ یہ خیا برابر ہے اور نند دز ویڈیو جڑوں پلے پروٹیکٹ دا سی شے پلے پروٹیکٹ پلے سٹور کی یو آپشن دے مطلب تس تک اپ موبائل کی سوک پٹ اپلیکیشن انسٹال کی تس اپ موبائل کی سکاوی آغازتا والا ڈیٹا آر سم گوری مطلب تلک اپ موبائل کی تصویر ہو بسے آغی استا والا لے دیشی نو مطلب یو داسی آپشن پلے پروٹیکٹ ستاسو موبائل د ہیکی دونا په بچ کولای شي مطلب تاسو نه موبائل ایسو کم نشی ہے کولای نو دا آپشن تاسو ہفتی پا ہفتی کتلے شي بالکل ہفتی پا ہفتی آئی مدی کلک کے تاسو خپل موبائل چیک اپ کئے آیا زما موبائل کی داسی نقصان دہ ایپ شتا دے تو زما موبائل تا خاطرہ دے ہونا زما موبائل یا چاہ کڑے دے داسې قسم ته کېدو د بچ کولو نه بالکل دغه آپشن په پلی سٹور کې موجود دی راځئ دغه آپشن د تازه خیم که ویډیو کې انفارمیشن وو نو خپل پښتون ورور سره به ضرور شیئر کړئ بالکل راځئ اوس د ویډیو په طرف ہاں مرغلو کا تس نہ سوک موبائل ہے کئی نہ یا تس تدا سی ایپ موبائل کے ڈاؤن لوڈ کرے جس تاسو موبائل کے سکار کیا گا پوری مطلب خپل موبائل دا ہے کہ دل نہ بچ کے اور بالکل رہ دے پلے سٹور تویر سے پلے سٹور مندے کلک وکے کلا پلے سٹور مندے کلک دے پلے سٹور تو سرا روڑی دل دے کے بدا سی خپل پلے سٹور کی کم اکاؤنٹ دل دا دی مندے کلک وکے دی مندے کلا کلک کلا وکے دل دے کے لکلی پلے پروٹیکٹ پلے پروٹیکٹ پہ دی مندی بکلک وکے دی مندی چکلک وکے تا گورے نو حرام فل ایپ فاؤنڈ مطلب ما سرا دا سی ایپ نشت موبائل کی سے زما موبائل سوک ہی کولشی یا زما موبائل دی پارا نقصان دی ہوی اور تاسو بچے کلا دل تکی راشے دل تکی چکلا تاسو راشے دل تکی دی سکین سے دا سکین دی مندی بو دل تکی چکلا تاسو راشے دل تکی دی سکین سے دا سکین دی مندی بو کسی سکین ان پروگریس دا بوستا تا ریزلٹ رو بسی یو سولم ہوکی چاہیا تا موبائل کے ایپ نقصان دے یعنی تا تا حرام فول وی نقصان دے وی تاسو موبائل ہکی گی مطلب ریزلٹ رو بسلو نو حرام فول ایپ فاؤنڈ زما په موبایل کې داسې ایپ نشته ده چې زما موبایل ته نقصان ورکړي که تاسو ته چرې تاسو موبایل کې داسې نقصاني ایپ وي تاسو کله په دې سکین باندې کلک وکړي چې کله سکین باندې کلک وکړي دلته کې به تاسو ته هغه ایپ راوالي چې دغه ایپ د ستاسو دپاره نقصاني دی هغه به ډایرکټ ډیلیټ کړي دې مرګلو که ویډیو مې خوښه شوه انفارمیشن پر کې وو خپل مرګلو سره به ضرور شیئر کړئ.